ګلبدین حکمتیار د طالبانو او امریکا ترمنز پټ رازونه افشا کړل. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ستړي مشي وخت مو بخیر په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبرته. د حزب اسلامی مشر ګلبدین حکمتیار د کوچنی اختر په مناسبت په خپل پیغام کې ویلي په افغانستان کې د اسلامی نظام د قائمېدو لپاره ترلاسه شوی فرصت په ځای کېدو دی او په وینا یې له وضعیته داسې معلومیږي چې ترلاسه شوی چانس له لاسه وځي. ښاغلی حکمتیار دغه راز ویلي افغانستان بشپړ آزاد او خپلواک شوی نه دی، فضا د امریکا په اشغال کې ده او ټام ویست خبرو ته په اشارې وایي طالبان له امریکا سره دوامداره همکاري لري، د امریکا د تروریزم ضد ځواک او اداره افغانستان کې فعال او ځواکمن حضور لري، د امریکا سفارت باید معاصره او بند کړی شي او ټول پرسنل یې له هېواده وایستل شي. وړاندې حکمتیار ادعا کړې چې افغان او نړیوال داسې ګمان کوي چې څلوېښت میلیونه ډالري کڅوړې د افغانستان د فضا پلورلو باید او د امریکا له لورې طالبانو ته ورکول کېږي. د امریکا د ډالرو کڅوړې په حقیقت کې د زهرو کڅوړې دي او بد شیطاني عزایم او موخې تر شا لري. له مخکنیو پوځي او استخباراتي چارواکو اورو چې امریکا په وتلو پښیمانه ده او د بیا راتلو ګواښونه کوي، بله جګړه پیلوي. حکمتیار زیاتوي د جګړې لپاره د تیاری کوونکو پر وړاندې باید ولسی مقاومت برابر او هغوی ته وسلې وویشل شي. د طالبان د نظام بنسټ باید شوراوي او اساسي قانون ته جدي اړتیا ده. همداراز ظالمانه مالیات باید بند شي او د لویو شمیر اردو له جوړولو څخه باید ډډه وشي. نجونو ته د زده کړو زمینه باید برابره او متقاعدینو ته د تقاعد ورکول شي. ملګرو دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.